یو سړی دی نوم یې درته نه اخلم ممکن د بعضې ملګري وپېژني هسې بده خبره یو ځل یې خبره کوله چې زوی باندې مې تعلیم وکړ غټ تعلیم مې پې وکړ او چې څه جایداد او ځمکه وه مې پې خرڅ کړل دلته ډاکټر شو بیا یې بابا ځم امریکې ته هلته ډګري علم او ښه مضبوط ډاکټر وشم امریکې ته مې ولېږه امریکا کې لګیا او سبق یې وی چې څه جایداد او وړي مړي وه ټوله مې خرڅه کړه د هغه زوی دپاره یو کور راته پاتې شو یو کور کې اوسېدم زه خیر دی که بچي له مې هر څه خرڅ کړل دی به ډاکټر شي بیا به راځي غټ غټ پیسونه بالي بیا به جایداد والو ځمکې او کورونه هر څه به بیا والو وی څه موده به یې خرچه را لېږله خرچه یې بنده کړه ما به ورسره رابطه کوله بیا یې رابطه هم بنده کړه ټلیفون سیسټم یې هم راته بند کړه زه حیران یم چې یو کورکۍ مې پاتې چې دا خرڅ کړم کوم ځای به اوسېږم د کرای کور کې به اوسېږم که د بل چا همسایه به یم او که دې کور کې اوسېږم د ډوډۍ درک مې نه لګي نوکري نشته جایداد خو ټول د زوی د تعلیم دپاره مې خرڅ کړ وی ډېره موده پس په ټیلیفون میلاو شو ما ورته چې بچې ما هغه هر څه ستا دپاره خرڅ کړل اوس زه څه وکړم څه وخورم سوال وکړم پیسې نه رالېږي راځې نه ما نه بوځي زه څه وکړم وی ما ته وی چې بابا نن نه پس را سره ټیلیفون باندې خبرې ونه کې ما دلته ځان له ښځه هم کړې ده او ما سره دونه ټیم نشي چې تا سره په ټیلیفون خبرې وکړم ټیلیفون یې راته بند په سرو سترګو جاړي په داسې زوی به څوک تا زوی مالدار کړ او تا په زوی ډېر لوی تعلیم هم وکړ او ډېرې پیسې دې هم پې ولګولې او هغه زوی لګیا دی اوس پیسې ګټي تا له یې نه درکړي هغه د هغه دی او د هغه د بچو دی تا له به څه درکړي او چې هغه کامیابېږي او پیسې ګټي ته به او یو اتیاو کالونه اړېدلي یو 10 کاله ژوند به پاتې ستا له هغه بچې فایده دی چې په آخر کې دې په کار راشي تا له هغه بچې فایده دی چې ته په قبر کې پروت یې ستا په کار راشي او کوم بچې چې صرف پیسو پېژني پیسه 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 دولت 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 امور څه پېژني او پلار څه پېژني او که په ژوند دې قدر هم کوي خو چې مړ شي 2-3 ورځې به دې یاد کړي قسم دې که دې بیا یاد نه کړي پلار څه پېژني مور څه پېژني که ځان له دې څه کړي ښه پخه خو دغه زوی نه تمه مه کوه هغه زوی نه تمه وکړه چې قرآن شریف یې یاد کړه هغه بچی نه تمه وکړه د ثواب چې قرآن شریف یې یاد کړه حافظ جوړ کړو عالم جوړ کړو نبی کریم صلی الله علیه وسلم د الله نه نقل کوي الله فرمائی د جنت متعلق اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر وی نیکانو خلقو لمې داسې خوشحالۍ تیارې کړي دي چې هغه نه د انسان سترګې لیدلي دي تفصیلات او نه غوږونه د هغې تفصیل اورېدی شي او نه د انسان په زړه کې دا خوشحالۍ تېرېدی شي رسول الله مبارک فرمایي وی داسې جنتونه دي چې د هغې خښتې د سرو زرو دي او داسې جنتونه دي چې د هغې خښتې د سپینو زرو دي نو په کم جنت کې چې کم باغونه او کم جنتونه د سرو زرو د خښتو نه جوړ دي دا خښتې پسې لګېدلي دي د دنیا خښته به یا په خټه لګې یا به په سیمټو لګې او د هغې خښتې چې یو بل سره لګېدلي دي هغه خوشبویه مشک دی مشک نن سبا مشک د سرو زرو نه قیمتي دي اصل مشک نه ملاویږي او که اصل مشک درته میلاوم شي نو په 50,000 روپۍ تولم درته نه ملاویږي او خوشبویه شی دی هغه حکیمان وی مشک عام باشد که خود ببوید نه که عطاری بگوید وی مشک هغې ته وی چې تا ته ځان په خپله وښیي چې عطاري درته ښیي دا نه دي عطاري خو به صفت کوي مشک به ځان په خپله ښیي د خپلې خوشبویۍ نه به درته ځان ښیي چې زه مشک یم نو څونه قیمتي شی نو یو خښته د سرو بله د سرو او په منځ کې به مشک لګېدلي چې هغه به خوشبویي کوي دیوالونو نه به هم خوشبویي دي او د هغې جنتونو چې دننه څومره لوښي دي او د هغې څومره دننه کړکۍ دي او د هغې دننه څومره سامان دی دا به هم د سرو زرو وي او بعضې جنتونه د سپینو زرو نه جوړ دي
خښتې د سپینو زرو دي او منځ کې مشک لګېدلي دي او په هغې کې چې څومره لوښي دي کنډولي دي پیالې دي او د خوردنو سامان دی دا به هم ټول د سپینو زرو نه حضور پاک مبارک فرمایي وی جنتیان بزان ته عود لږې کوي عود دا یو خو زمونږ دا عود دی دا خراب شی دی دا مړو له خلک راوړي عود په عربو کې ډېر قیمتي شی دی په دې مکه مکرمه کې ما لیدلی دي خو چې طواف کې ګڼئ بیا نی او د حج په دې ورځو کې په دې اخرو کې اکثر وي نو دا عرب دا چلو کې چې هغې یو د دې مخصوص لوښی دی هغې په سر د پاسې ښودي او عود چې دی هغې پکې لوګې کړی او په طواف کې ګرځي خوشبویې کوي نو ما خپل رومال راواغېشته مې ورېږه زه اندازه علم رومال مې راواغېشت د هغه خوشبویې د پاسه مې رومال لږ غوندې ونیوه او داسې مې پې لږ خور راخور کړو ته یقین وکړه هلته مو چې پاکستان ته م رالم نو زما د هغه رومال نه خوشبویې تله نو دا د دنیا عود دی نو چې د جنت عود به څونه مزیدار او خشتی نو حضور پاک فرمایي چې عود به لږې کېږي خشته خو چې عود په کومو لوښو کې مجمر ورته وایي چې په کومو لوښو کې هغه عود لږې کېږي هغه به د سرو زرو د سپینو زرو وایي او چې کم جنتیان په کومه ګومنځ باندې سرونه ګومنځ کوي یا کمې ښځې پې ویښته ګومنځ کوي نو هغه هم د سرو زرو ګومنځې وایي دا څه خو الله سره دی الله چې وغواړي ورکړي چې نه یې نه وایي د یو جنتی د هر جنتی په کور کې څلور ولې یو د خشته او شاتو سوچه دنیا کې سوچه شات کم دي او یو سوچه په اعلی بغیر د اوبو او یو شراب خو د دنیا په شرابو کې نه شم شته او سرخوږی شته او د آخرت په شرابو کې نه سرخوږی شته او نه پکې نشه شته او یو د اعلی او مزیدارو یخ اوبو دا څلور ولې یو صحابي تپوس کی دا الله رسوله د دنیا په ولو کې خټی او لاندې پکې کاڼي د جنت په دې ولو کې خټه کاڼي شته وی او خټه پکې شته خو هغه به مشک او عنبر وي او چې دې ولو کې لاندې کوم کاڼي ابا یاقوت زمرد مرجان او لالونه وي ابا د جنت په دې ولو په دې ویښ کې پراتی او د هغې رڼا به د هغه اوبو نه بار روځي دا نه خوند بکوي ما یو ځای کې په اماراتو کې یو ځای کې مې یو وله ولیده مصنوعي غوندې لختې ولی جوړه کړې وه نو د جنت دا منظر را مخکې شو په هغه وله کې په دې ویښ کې لایټونه لګولي سره او شنه بلفونه په دې ویښ کې لګېدلي وو د پاسه پې اوبه بلېدې او تېرېدې نو د هغې بلفونو رڼا د هغه اوبو نه بار راوته شپه ډېر خوند یې کو بره پې د پاسه اوبه روانې او لاندې پکې لایټونه لګېدلي سره شنه قسمه قسم رنګ رنګ مې ګوره دا صرف لایټونه دي او د جنت په ولو کې به کاڼي پراتي او د هغې هغه چمکېدل او پړقېدل او رڼا به بار روځي یو څومره خوند به کوي یو صحابي تپوس کی حضرت وی په جنت کې دوړه شته یو دوړه هم پکې شته خوره خو هغه به زعفراني زعفران څونه قیمتي شی یو بل صحابي تپوس کی حضرت وی په جنت کې سونه شته وی الله دې بوزه نو یې خدای به دله د سور یاقوت یو اس درکړي د سور یاقوت او د هغه به وزرې وي او ته به پې سور شې او چې کوم ځای دې خوښي په جنت کې به پکې هلته ګرځې دا د جنت څیزونه دي زما روم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای کم از کم د یو جنتی به دوه یا ښځې به حورې دوه یا حورې به او 80,000 خادمان به 80,000 خدمتګاران خادمان به دې څنګه قرآن شریف کې الله فرمایي کأنهن الیاقوت والمرجان داسې خشته ښکلې لکه د یاقوت او د مرجان په شان مزېدار او د سړي عمر به څونه درې دېرش کاله به د هر انسان عمر دې نه به عمر نه زیاتېږي او قد به یې څونه 10 ګزه اوږد
او 3.5 گزه پلن هر جنتی به 10 گزه اوږد او 3.5 گزه پلنې دا غټ قد دې دپاره چې د جنت په خوشحالو په خوندونو باندې پیش وی صاحب مارغان پکې شته په جنت کې وی او مارغان به پکې وي خو د اوښان عمره مارغان به وی دا خو به ډېر اعلی وي حضور پاک فرمایي وی دا مارغان به علی خو چې څوک یې خوري هغه خوړونکي به هم ډېر مزېداره والی جنتیان نو دوو یا د انسان حورې ښځې ابه څونه خشتی رسول الله مبارک فرمایي چې وبسکي نو دا به د مرۍ نه بار ښکاري او په وجود کې چې کم نلې دی هغه به د بهر نه ښکارېږي او چې کم یې په سر پیچک دی او ویښتې پې تړلې دي د هغې قیمت د دنیا او د مافیها نه بهتر دی او که د جنت یوې ښځې دنیا ته مخ راښکاره که لأضواء ما بین المشرق والمغرب وی د مغرب او د مشرق په منځ کې دا دنیا به روښانه کي او دا دنیا به د خوشبویۍ نه ډکه کي د دومره خوشبویي چې جنتي ښځه په دې نوک پورې کوي که هغه دنیا ته راښکاره شوه په دنیا کې به څوک د خوشبویۍ د لاسه ژوند تېر نه کړي زمارونو د دنیا دا ښځې به هم در سره د آخرت هغه به مي د جنت او دا به هم در سره نو ما ته عمر حیات وی په ترجمه کې وی دې بلاګانو نو مونږ هلته هم نه خلاصېږو دا به هلته بلاګانې ني دا به د جنت د ښځو سردارانې به د ټولو حورو سردارانې به دا د دنیا ښځې به هلته به د ښځو د بنو په منځ کې جګړې ني او د سړو منځ کې به هم جګړې ني قلوبهم كقلب رجل واحد لکه د یو سړي زړه چې څنګه یې دقسې به نه به یو بل سره اختلاف وي نه به بغض او حسدي او نه به جګړې به دا شی به نه ډوډۍ به خلک خوري خوراکونه خو د خوند دپاره به یې خوري ګورې د لوږه نشته چې سړی وږي شي ښه چې لوږه نشته نو ډوډۍ سره خوري او میوه د خوند دپاره بعضې وخت کې سړی موړی او میوه خوري او تږي کېږي به نه نو بیا اوبه او دا مشروبات به څه دپاره څکي دا د لذت دپاره لکه بعضې وخت سړی تږي نه شربت څکي جامې به هم پکې میلاویږي جامې به یې د ریخمو اعلی نري ریخم او غټ ریخم چې د چا څنګه خوښ درزي پکې نشته او نه د کپړو دکان مارکیټ شته د انارو د بوټي په شان انار وی دی به انار روشو کوي چې په منځ یې مات کې خشته جوړه به تېروځي او د هر انسان د کچ جوړه وی دی به یې واغوندي جامې به نه خیرنېږي د خوند دپاره به خلک جامې بدلوي او اغوندي به زمارو جنت یو بازار به لګي هغه بازار کې به جنتیان یو بل سره ملاقات کوي د چا مرتبه لاندې ده او د چا پورته ده حضور پاک فرمایي وی داسې به یې لکه ته چې په اسمان کې دا ستوري وینې دقسې د جنتیانو مرتبې به د یو بل نه لرې به څوک به لاندې مرتبه کې د چا به هغه ستوري پړقېږي دا به د هغه جنت د چا هغه بل ستوري پړقېږي دا ستوري تا ته خو رکوټې ښکاري خو دا رکوټې نه دی دا دنیا د ټولو نه رکوټې ستوري دی دا تا ته چې دا پوټینې د شینولي په شان دا ستوري ښکاري دا بعضې د دې دنیا په 10 چنده او 20 چنده غټ دي دقسې را جنتیان به درته د ستورو په شان پړقېدلې ښکاري څوک به لاندې مرتبه کې څوک په بره خو خرابه مرتبه د چا به هم ني او الله به داسې صبر ورکړي چې د چا مرتبه لاندې د هغه ته به د خپل ځان د ټولو نه غوره ښکاري هغه دا نه غواړي چې د هغه په شانتې شم په کټ کې به ناستې میوې ته به دې زړو شي دې خولې له به دې راشي وجنل جنتین دار او چې کله میوه روشو کې اسخا پکې نشته ګنده پکې نشته انزل پکې نشته ابه وخورې او چې دې روشو کوله د هغې په ځای فورا بله زرغونه شي نه پکې راکوټې او دسماتې شته او نه لوې نه د خولې لاړې شته او نه د پوزې ګند او نه پکې خیرې شته
خلق بلام بی خو د خوند دپاره بلام بی خیری په جنت کې نشته او نه سړی وجود خیرنیږي د شیخ الحدیث حضرت مولانا محمد ادریس صاحب په ښکلي او بهترین اواز سره د اسلامي واقعاتو او مختلفو بیانونو دپاره زموږ چینل ځان سره سبسکرایب کړئ او ملګرو سره یې شیر کړئ او خوله به یې لکه د خوشبویه مشکو عنبرو په شان خوشبویي کوي او چې خوراکو کې یو اګرمي به وکړي به مسخه اګرمي به ني او به ښکلې خوشبویي وکړي بیا به د شوق پیدا شي او په درستخان چې دلته کومې مشروبات پراتی درستخان به ولګي خلک به پې ډوډۍ خوري نو په هغې چې مشروبات دي ابه بند سیلبند لکه اوس هم دا شربتونه او سیلبند رحیق مختوم تسنیم قرآن شریف کې الله فرمای او ختامه مسک هغې چې که مهر دی به هم د مشکو وي ګنده به ني لکه د دنیا بوتل چې لاس کلاوې لاس دې تور شي نو در یې په کپړه پاک کړي نه هغه چې ته کلاوې سیل ماته لاس نه خوشبویي به دي دي ایرونو په دې آیت به درته خلاصه کم چې قرآن شریف کې الله فرمایي وی نزلا من غفور الرحیم هلته به هر وخت میلمه دنیا کې د کور ډوډۍ یو شانتې او د میلمستیا جوړی میلمه له خو خلک ښه شي تیاروي که نه نو په جنت کې به سړی هر وخت میلمه او د چا میلمه وی د رب العالمین نو چې میلمه او د الله میلمه نو ته خپل اندازه بیا لګوه چې الله به څه درکوي نو په دغه بازارونو کې به د جنتیانو یو بل سره ملاقات کېږي غټې مرتبې والا او لاندې مرتبې والا یو بل سره ملاویږي او یو بل سره به ګپ او شک شپ لګوي خوشحاله به د حورو به ځان له د ټنګ ټکور دی بی دا د دنیا ټنګ ټکور نه ګورې راغونډېږي به او یو بل سره به سندرې وی نحن الخالدات فلا نبیدو مونږ خو همیشه ژوند دی او مونږ له زړېدل نشته دی نحن الناعمات فلا نبأس مونږ څونه خشته ښکلي یو او مونږ باندې څه تکلیف به نه راځي نم لاسونه چې پړېږي او نم مخ چې پړېږي او نه بوډاوالی راځي طوبا لمن کان لنا وکنا له هغه خلک څه خشته دي چې مونږ د هغوی دپاره یو هغوی زمونږ دپاره دي خوشحاله به یو بل سره ښکلی ژوند به تېروي حضور پاک فرمایي وی د یو جنتي په کور کې به یو ملغلره به ډډه ملغلره یوه او شپېته میله کې به دا ملغلرې شپېته میله کې او د دې ملغلرې په یو ګوټ کې چې کم خلک اوسېږي د بل ګوټ خلکو نه به ني خبر چې هلته څوک اوسېږي ته دا دومره مې هورې دی او دومره ښځې په جنت کې نو طاقت به مې وي که نه نو د یو جنتي طاقت د دنیا د سلو ځوانانو برابر دی او چې کمې ښځې دي عربا اترابا دا به ستا همزولې به په عمر کې به د نه مشرې نه همزولې به او د خپلې بیبي سره به سړی هر وخت داسې وي لکه دنیا کې چې سړی واده وکړي او د واده لومبۍ شپې دا د انسان ښکلی ژوند او څوک به پردی ښځې ته نه پسخېږي او نه به یو ښځه پردي خاوند ته پسخېږي رونو په دنیا کې چې کم نعمت څوک ګټل غواړي نو ملاویږي بعضې خلک یې حاصل کړي یو سړی وي ډاکټر جوړېږم نو ډېر ډاکټران جوړ شي یو سړی وي انجینیر جوړېږم ډېر شته یو سړی وي عالم جوړېږم نو عالمان ډېر شته جوړېږي شي وزیر جوړېږم نو ډېر خلک وزیران هم یاره بادشاه به جوړېږم نو ډېر خلک بادشاه ته هم رسېدلی یاره کارخانه نو ډېرو خلکو کارخانې هم شته د دنیا دا ټول نعمتونه چې څومره دي که یو سړی حاصلی نو که ټول نه یو کس ته هغه شي میلو شي لیکن که دنیا کې یو سړی دا غواړي چې زما دا رنګ او شکل دې بدل شي دا نشي بدلولی دا د امریکې صدر هم ځان نه نشي بدلولی چې زما دا شکل دې بدل شي او زما دا پوز او غوږونه دې بدل شي او زما دا رنګ دې بدل شي عارضي به بدل شي خو بیا به هغسې شي او په دنیا کې رسول الله مبارک فرمایي په آخرت کې به بازراري
پای کې به شکلونه لګېدلي جنتیان به پې چکرې لګوي د یو سړي به یو شکل خوښ شي دی به پکې ورننه او د هغه شکل به یې جوړ شي نو شکل هم ستا په خوښه او رنګ هم ستا په خوښه وفرش مرفوع قرآن شریف کې الله فرمایي د دې څه مطلب حدیث پاک کې راځي وی د دې دا مطلب چې دا اعلی بسترې به او دا مرفوع دا به د یو بل نه اوچتې داسې ني دا به په غټو غټو مرتبو کې به د یو جنتي مرتبه به د بل نه 50 میله اوچته به او د چا د 500 کالو په مزل به د یو بل نه بسترې اوچتې به دا جنتیان به د دې ټولو جنتونو د پاس یو جنت دی هغې ته جنت الفردوس وایي او چې په جنتونو کې څومره ولې بیږي دا ټول د هغه جنت الفردوس نه پکې روانې دي او هغه پکې بیږي او دا ولې د هر جنتي کور ته رسېدلي دي نبی علیہ السلام مبارک فرمایي د ټولو نه ادنا جنتي به څوک دي لاندې جنتي وی دا به یو ګناهګار سړی دی الله به د جهنم نه وباس ګناهونه به ته الله په جهنم کې ورجي او به خود نه ګناهونه به ته الله په جهنم کې ورجي نو پروردگار به د جهنم نه وباس کہ جہنم نے اللہ وباسی نو فرشتو تبوی پر غاڑے کینوی نو کہ دے دوزخ تو گوری دے وی الحمدللہ اللذی انجانی من کے خدای لڑی رلوی سناد چستا نیدو روستم خوشحال بی نو جہنم نچیو دی دا مخ بے سولی تاو دا وجنا یا اللہ یو درخواست رکھو دیر احسان دی پر موقع چرا دوزخ ندی روستم خدای دا مخ میرا دوزخ ندی بل طرف توانے سوزی وی بندہ دا سوال بدل قبول کم قبل باغوانے وی نبل نغوان اللہ با فرشتو تا حکمو کی خمخ والا بل طرف تکی کہ مخ والا بل خواہ کی نو یو سوری بوینی اوہ غلطا میں اکلا کہ دا سوال میں کڑے وی خبر میں فرشتو تا وی رہ والی کہ راولی اغوبو کی باولان بی وجود بیخ کلیش یخی به یو بس کی تنده به ختم شي او دا هغه اونې د سوري لاندې به کښېني چې داسې مخامخ نظر وکړي د هغې نه به ورته خشته او به ښکاره شي او د هغې نه ډېره ګوره اونه به ورته ښکاره شي وایي به چې دا مې څه غلطي کړې ده که هغه سوال مې کړی وي ښه به مې کړي چپی بیا به یا الله یو سوال ده نه کوم هغې اونې له مې لږ کدې بوتلم نو ښه به وکړي ای بني آدم تا چې بل سوال نه کوم وی خدای قسم د تخورم چې بل بنو وی ګورې بل به وکې نه زما د قسمي حضور پاک فرمایي الله سره به وعدې وکړي او قسمونه به وخوري چې بل سوال به نه کوم فرشتو ته به وي هلته یې بوځئ هلته به د هغې نه علو بي او ښکلې سورې به هلته به کښېني چې سات تیر شي د جنت دیوال به ورته راښکاره شي او د جنتیانو هغه شر او شور به هغه چغې به دې محسوس کی یاره که دا سوال مې کړی وي ښه به مې کړی نو بیا به دې چپی یا الله یو سوال درنه کوم بیا څه وی خدای دغه دیوال له مې ور ورسې وی ګوره تا څو ځله ما سره وعدې وکړو قسمونه دې وخوړل چې بل سوال به نه کو نو دا دې اوس بل سوال شروع کړو وی خدای سم مضبوط قسم درته خورم چې بل سوال به نه کوم خدا غیلا میں ورورس اللہ بیلتا ورورسی چیلتے ورورسی او دا جنتیانو اچغی ووری او آغا شور ووری یخ دا امی سغلتی وکلا کدا دا سوال میں کڑی ہوئی چی جنت دروازہ نو دروازی لخو مدار سا قتل کنا نو دے با بیا چپی نو بیا با اللہ توی اللہ یو سوال دنا کن بیا سوے دغه دروازې لمې بول دی به یریږي ډایرکټ به دا غټ سوال نشي کولی چې اسې نه الله خفه شي چې دوزخ نه مې راویستې بیا مې ورخطا نه کړي خدای دې دروازې لمې بوځئ بل سوال به نه کوم وی ګوره دوکه بازه څو ځله وعدې او قسمونه بولې بل به وکې
وی یره قسمونه درته خورم ستا په ذات مې قسمي و مواثیق قسمونه دعا دی بل بنه فرشتو دې ښه دې دروازې لیبون چې دروازې له ورشي او د جنت هغه دننه نعمتونه ووینو او خوشحالۍ وویني بیا ځان باندې چېرته پیږي چپ پئ یا الله دې جنت ته خو مې وردننه وی الله به وی ماغ درکه یا بني آدم څه دوکه بازې څه وعده خلافې او څه دروغجنې څونه دوکې دې ما سره وکړه او څونه قسمونه او څونه وعده خلافي دې وکړه چې بل سوال به نه کوم او بیا کې وی خدای نو دا خو ما نه سپېره مه جوړوه کنه چې دا بار ناست دي خدا سپېره دي وردننه مې کا حضور پاک فرمایي وی خندل چا ورته وی حضرت ولې دی خندل وی دا مې د الله غ حالت راته را منکشف شو الله به وخاندي دته به وی ښځه جنت ته مې وردننه کړئ غواړه څه غواړئ چې دې وردننه شي وی خدای جنت خو ډک دی نو بیا به ورته الله وی ښځه دا تا چې څه یاد کړو دا ما در یاد کړ د دې لس چنده جنت ستا دی لس چنده اتستهزئ بی وانت رب العالمین خدای ته خو ډېر لوی خدای ما پر ټوکې کې دومره څیزونه کم دي په جنت کې الله به عزت وردننه شه د دې لس چنده ستا دي حضور پاک وی دا په ټولو جنتیانو کې د لاندې مرتبې جنتي دي هغه د لوی مرتبې جنتي بلا څنګه زما وروڼو هر قسم نعمت ولکم فیها ما تشتهی انفسکم ولکم فیها ما تدعون قرآن شریف کې الله فرمایي چې څه غواړئ پکې شته او چې زړه کې م څه تېرېږي څه م خواهش یې هغه به درته په جنت کې میلاوي زمونږ دا طالبان بعضې پکې نسوار اچوي نو هغې راته په درس کې چرت راولېږي وایي چې څه تېرېږي جنت کې هغه میلاویږي نو جنت کې به نسوار میلاویږي او که نه که یو سړی نسواري وایي چې ما له پکې یو چونډی نسوار پکار دی بیا بسي مونږ وایو نه په جنت کې نه برغی شته چې نسوار پکې ډغېږي او نه پکې دا ډزو مشین شته دا رزلو کې یا یو ځای بل ځای چې لګېدلي دا نشته ولې که د چاړه کې دا تیر شي چې نسوار نورونو دا څیزونه به د چا پړه کې نه تېرېږي ګنده څیزونه به د چا زړه کې نه تېرېږي نه د چا په زړه کې د نسوارو شوق به راځي او نه د سګرټ او نه د چیلم او نه د نشې نه د چا زړه کې به دا راځي چې زما بچې پیدا شي او نه به د چا په زړه کې پردی ښځې ته کتل راځي او نه به د چا ښځې پردي سړي ته کتل پړه کې راځي غلط څیزونه د بچي د پیدایش دا سوچ به هم د چا په زړه کې نه یو صحابي تپوس وکړو وی صاحب جنت کې غنم جوار به کرلی کېږي که نه حضور پاک وی او یو سړی به الله ته وی چې الله زما شوق دی چې غنم وکرم الله به ورله تخم ورکړي وی زه دې پلانکي پټي کې وکاره نو هغه تخم چې دی په پټي کې اونولي نو په درب په سترګې پرب کې به هغه زرغونم شي او هغه به لوم شي او هغه به ترېشلم شي دانې به م تېوځي او دونه غنم به تې وشي لکه د غرونو په شان غنم دومره غنم الله به ورته کې دونک یا ابن آدم اے بني آدم واخله دا غنم دی یو شي باندې به ته موړ نه شې ته په غنم وڅکې دلته کې هر څه میلاویږي درته تیار خوراک درته میلاویږي نه پکې بیمارېدل شته په جنت کې نه پکې رونو مرګ شته نه ډاکټر شته او نه جون ختمېدل شته او نه بوډاوالی شته او نه د صحت خرابېدل شته یو ورځ به شپه په جنت کې نشته نه ستړیوالی شته او نه خوب شته خلک به په تکیاګانو ډډې لګوي خو ستړي کېږي به نه د خوند دپاره به یې ډډه لګولي او غټې غټې بسترې به یې هغې ته به یې ډډې لګولي او زما رونو بوی پکې نشته بدبویې ډیران پکې نشته دا په جنت کې او یو ورځ به شپه پکې نشته او نور پکې نشته یو شان سوري به په جنت دا جنتیان به الله یو میدان کې راجمع کړي چې راجمع کړي نو څوک به د نور پاک ور څوک کښېني او څوک د زمرد او د یاقوت او د لالونو او د مرجان په دې کورسو به کښېني
رب العالمین به ورته راښکاره شي. الله به دې تپوسو کې بندګانو وایه څه نعمت کم شته چې ما نی درکړې؟ دی به وایي نه الله، مونږ چې څه غواړو هغه مونږ ته میلاویږي. الله به ورته وفرمایي چې نه، یو شی پاتې دی، یو نعمت، هغه لا ما نه دی درکړی. الله هغه څه شی دی زمونږ زړه کې خو نه تېرېږي. وی نه سوچو کې که نه یو نعمت مې لا اوسه پورې نه یې درکړی. دی به وایي خدایه مونږ خو چې څه غواړو میلاویږي، او چې کوم ځای ته تلل غواړې هغه میلاویږي، او همیشه خوشحالي د خوراک، اوبه، میوې، هر څه میلاویږي. وی نه یو نعمت پاتې دی. نو رب العالمین به ورته خپل ملاقات دیدار به ورته وکړي. یو روایت کې 1000 کاله دی او بلکې 80,000 کاله دی، چې 80,000 کاله د جنت خوشحالی چا لیدلی وي چې یو سکند د الله دیدار وکړي هغه به تېرې شي. دونه خوند به یې پکې. او چې څنګه موږ د جمعې مانځه له راځو، چې څوک د جمعې مونځ کي دا د جمعې د مانځه برکت دی. دقسې هلته خو یو ورځ ده، شپې نشته. د جمعې د هفتې په مقدار باندې به مسلمانان ځي او د خپل رب العالمین ملاقات به کوي. وجوه یومئذ ناظرة الی ربها ناظره. خوشحاله به چې واپس راشي په سترګو کې به هغه منظرې چې بیا به کله دا وخت راځي چې مونږ الله ووینو. کور ته چې راشي ښځې به ترې تپوس کوي، وی څنګه تاسو خو نن ډېر ښکلي نه یې او ډېر ښایسته نه یې او ډېر ښکلې خوشبویي ده نه نه ځي؟ دی به ورته وایي ولې به ښکلي نه یو او دا ښایسته خوشبویي به راله ولې نه ځي؟ مونږ د خپل رب العالمین سره نن ملاقات کړی. ښځې به یې وایي واقعي چې د رب سره سړی ملاقات وکړي او د ښکلې ښایسته نه شي او خوشبویي ترې نه ځي، نو په څه به تېري؟ وروڼو باران به په جنت کې کېږي. باران به یې څنګه؟ ابا د دنیا د اوبو باران نی، هغه باران با د خشته اعلا قسم خوشبویو باران بی. د دنیا اوبو خو چې رابیږي تشې اوبي ابا خوشبویی وي او د هغې باران بی، او خشته ښکلې هواګانې به پکې لګي. هغه هوا به ډېره مزېدارې او د هر جنتي د کور ګوټ ګوټ ته به هغه خوشبویي او هغه هوا رسېږي. بیا به رب العالمین را یوځای کړي. دا جنتونه دی الله دې زموږ ستاسو نصیب، او انشاءالله چې خدای به موږ د جنت ته بوځي ټول وایي انشاءالله. دا موږ له خدای پیدا کړي. شکر دی الحمدلله موږ د خدای نوم پرې جبالو او د خدای قرآن وایو او رب العالمین ته پرې تندي را سجدې لګو او جوماتونه جوړو او د خدای او د رسول چې کم دین بیانې عالمان د هغوی سره مینه کو. دا د خدای د مخه که او د خدای د جومات احترام کو، خو د خدای دپاره، او د الله د کتاب زده کړه کو، دا د الله دپاره، او په دې ژبه د الله نوم اخلو. نو انشاءالله چې جنت به خدای مونږ له راکوي که خیر. دا خدای د اوباما له او د کافرو له نه پیدا کړ او نه بوش او مش او ټوش له پیدا کړي. دا جنتونه مونږ تاسو له پیدا دي، اعدت للمتقین. خو خدای دې مونږ پرهیزګاره کړي او خدای دې د رسول الله مبارک په ملګرتیا کې جنت ته بوتلی کړي. نو زما وروڼو بیا به رب العالمین راجمع کړي په هغه میدان چې راجمع کړي وی جنتیانو ته نعمت موړه کې تېرېږي چې ما نه یې درکړې. نو نه الله مونږ خو چې څه غواړو میلاوي، ستا دیدار و پروردګار هغه میلاویږي. او رسول الله مبارک فرمایي وی دا ټول خلق به په یو وخت د الله دیدار وکړي. نو وی دا به څنګه وي؟ اخو په اربونو کربونو مخلوق وي په جنت کې. نو نبی علیہ السلام مثال ورکوي، وی تاسو چې د 14 سپومې وي او ټول خلق دې سپومې ته ګوري، د چا پکې شک کیدی شي چې دا سپومې نه ده؟ وی نه. او څوک بیره تیل یو بل سره کوي د سپومې په لیدو کې؟ وی نه. وی دقه رنګې به رب العالمین ویني، نه به د چا شک کي چې دا الله نه دی، او نه به څوک یو بل سره ټیل کوي لکه څنګه چې د 14 سپومې ته هر سړی ګوري. دی مثال
نو چې الله بیا را جمع کی نو الله به تپوسو کې څه نعمت داسې شته چې هغه ما نه یې درکړی وی نه الله چې څه مونږ غواړو هغه میلاویږي خوراک میوې د ښکار غوښې الله ستا میلمانه مشروبات بیبیانې غلامان خادمان یو بل ځای ته تل رسېدل خدای چې څه نعمت دې میلاو دی وی نه یو پاتې دی الله هغه بسي نو رب العالمین به ورته وي ښه دې خوا ما ته غوږ کښېږدی چپ شي ټول به چپ شي نو الله به ورته په خپل ښکلی اواز د قرآن شریف تلاوت شروع بنده له خدای ښکلی اواز ورکړي هغې کې څونه خوند دي خشته اواز د خدای لوی نعمت دی نو چې الله د الله اواز به څونه خشتی نو چې دا تلاوت الله شروع کړي دا جنتیان به ورته ټالی وایي اوري با چې دا اوس نه بس کېږي والله وایي دونه خوند به چې د جنت تېرې شوې خوشحالۍ به د خلکو نه یېرې شي رو او چې واپس راځي په غوږ کې به د الله هغه اواز وي نو زه پکې د ځانه یو ټکې وایم زه یم چې بیا الله پاک د صورت رحمان تلاوت کوي چې څونه خوند به کوي اشتم دی او ټول د جنت ذکرونه دي پکې د جنت بیبیانې به داسې وي چې هغې له نه انسان او نه پیري د ګوتې نه دي وروړی پاکې بیبیانې د هر چا بیبیانې نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي وی دا خو د جنت د هر انسان جنت د دنیا د سوچندو نه زیات لیکن د یو چابک دی چې په جنت کې چاته ملو شو د دنیا او مافیها چې څه په دنیا کې د هغې نه قیمت زیات خپلو بچو سره به پکې ملاقات کېږي استادانو سره ملاقات به کېږي دوستانو سره ملاقات به کېږي پیغمبرانو سره ملاقات به کېږي الله سره ملاقات به په جنت کې کېږي حضور پاک حضرت بلال ته وایي وی بلال ستا جنت مم ستا محل مم لیدلی او ستا ښځه مم لیدلی خوشطبي به یې کولی د الله رسوله څنګه وی زه روانم په جنت یو ډېر اعلی محل و مزیدار داسې محلونه په جنت کې شته پخوا به صحابه وی دا به څنګه اوس هغه پته ولګېده شیش محل ورته وایي چې د هغې دننه ناستې بار به راته ښکاري او چې بار ناستې دننه به راته ښکاري اوس خو پته ولګېده شیشه کې دا صفت شته پخوا به چا دا نه منله په دې دوبی کې یې هوټل دی آشنا هوټل دی هغې کې چې سړی دننه ناستي په دریاب کې دننه دی په سمندر دریاب کې دننه دی د هوټل او ټولې کمرې په اوبو کې دننه دي ټوله شیشه شیشه ده په اوبو کې دننه سړی چې په کمره کې په کټ کې ناستي نو دا کبان درته ښکاري ته به کټ کې ملاستې او د شیشې نه پورې غاړه به درته کبان ښکاري کبان را په منډه شي ته به یې زما په دې کټ رالل شیشې سره به یو ډغره ووي واپس به شي ټوله شیشه شیشه او چې په دې منځ کې دا پیلرې دي دا ستنې دیم په داسې اندازام شیشه ده تا ته به پته نه دا پیلر دی تا ته به یو داغ غوندې ښکاري په داسې اندازه یې جوړ کړي دي ټول په سمندر دریاب کې دننه دی نو چې انسان له الله داسې ما چې ورته وکتل مې خدایه انسان لرې دا طاقت دلته ورکړی نو پروردګاره چې تا او په جنت کې څونه محلات اعلی اعلی یې جوړ کړي مې نو زما وروڼو وی ما هغه هورې یو وله و په هغې باندې د هغې محل په خوا کې مخ باندې اوبه اچول چې اوبه به یې په مخ واچولې وی هغه به تې داسې لاندې څڅېدې لکه د ملغلرو په شان ډېره خوبصورته وی ما تې حیا وکړه جبریل علیه السلام نه مې تپوس وکړي چې دا محل د چا دی او دا ښځه څوک ته وی ته تې پخپله تپوس وکړو مې ته څوک یې او دا محل د چا وی دا ستا یو امتي دی بلال ابن رباح حضرت بلال دا راغلی او زه د هغه په انتظار ورځې شپې تېرو حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته فرمایي وی عمر ستا محل مې ولیدو وی ډېر خشته و ویړه مې وغوښته چې ور دننه شم وی عمر ستا غیرت را مخکې شو نو دننه ورنرله
ابکا غارو یا رسول الله وی دا الله رسول الله پتا غیرت کوم وی جلل د خوشالینا اذا ما جنت ته تتلې وی خوا وی داس یو اعلی محلات می ولیدل ناشنا بلډینګونه وی مې چې دا د چاري وی دا د عام مسلمانانو وی دا غي د پاسه مې دا غینا اعلی محلات لیدل ځان له بهترین خدایا دا چمنونه او دا بوټي ونه دا محلات دا د چا دي وی دا د خاصو مسلمانانو وی دا غي د پاسه مې ډېر اعلی محلات لیدل ډېر مزیدار دا د چا دي وی دا د شهدا او شهیدانو دي وی دا غي د پاسه مې دا غینا اعلی بهترین محلات لیدل دا د چا دي وی دا د صدیقینو دي وی دا غي د پاسه مې دا غینا اعلی محلات لیدل دا د چا دي وی دا د پیغمبرانو دي وی دا غي د پاس یو خشته وریځ وه تکه سپینه او ډېر بهترین اعلی محلو مې دا د چا دی وی دا ستا دی وی ما وی چې پرېږدی چې د خپل محل ته ور داخل شم وی نه ستا لاسه ټیم پاتې دی چې هغه ټیم دې پوره شي نو هله به د خپل محل ته ور داخل چې هغه ټیم دې پوره شي نو هله به د خپل محل ته ور داخل ورونو دا جنتونه چې هله پیدا دي اللہ قرآن شریف حدیث پاک کے حضور پاک فرمائے کہ اللہ وی کہ اعددت لعبادی الصالحین ما لا عین رأت ولا اذن سمعت ولا خطر على قلب بشر کہ ما نیکان خلق لدا خوشالے تیاری کرد دا قیمتی خوشالے دا دنیا دے جن کے دا پوٹی خوشالے دا پارا منسونا محنت کرو سل 200 روپو دا پارا کلی سونا دروازے منڈے ترڑے ہوئے او دا میاشتې چې 15 تنخواه لې هغې له سړی څونه منډې وی او چې 10-12 منه غنمې په پټي کې زرغونېږي هغې له څونه او بخورې کې یو څونه منډې تړلی وی حالانکې دا معمولي شی د جنت په مقابله کې او محنت یې زیات دی او د جنت څونه خوشحالۍ دي ګورې محنت یې کم معمولی د دنیا په مقابله کې ډېر کم محنت غواړي 5 منځونه دي چې سړی دا نشي کولی خو دا قمقل او زکات څلوېښتمه حصه ده او د رمضان روجي د ټول کال کې یو میاشت او چې مال د سړي حج به وکړي چې نیارو فرض نه او د پردو حقوقو نه ځان ساتل ورونو دا د جنت د تلو ذریعه ده نو حضور پاک مبارک قرآن شریف کې الله فرمایي لنوریه من آیاتنا وی ما پې د معراج دا سیرونه وکړل دې دپاره چې موږ ورته د خپل قدرت نښې وښایو نښې دا په دنیا کې د حضور پاک باندې د کافرو د طرف نه تکلیفونه تیرېدل نو خدای پاک وته په دې میاشت کې غالب داسې دي ښه اختلاف پکې شته د دې میاشتې 20مه باندې رب العالمین دا ډېر لوی سیل پې وکړ دوزخونه وی دوزخ کې مې یو درز واورېد درز وی چې دا درز د څه دی وی چې دا کله نه الله دوزخونه پیدا کړل نو د هغې د سر نه الله یو کاڼی ورغوزار کړ وی اوس هغه کاڼی د دوزخ ویښته ورسېد نو دوزخونه عذابونه هم د خدای ډېر دي او جنتونه هم ډېر دوزخونه یې چاله پیدا کړي دي کافرو له او جنتونه مسلمانانو له دوزخونه یې چاله پیدا کړي دي هغه مسلمان له چې بدعمله دی ابس موده پکې وي بیا به یې تیل له وباسي او جنت د نیکانو بندګانو ځای دی نو رب العالمین دې موږ نیکان کړي او خدای پاک دې موږ دغه جنتونو ته داخل کړي تا پېښور ښار کې بیرون کچرې ګیټ اشرف روډ سره فقیر خان ناصر خان کیسټ هاوس کې د ناصر خان او حیدر خان سره ملاویږي د دې نه علاوه د شیخ الحدیث مولانا محمد ادریس صاحب د هرې جمعې تقریبا هم تاسو ته د دې دکان نه ترلاسه کیدی شي ټلیفون نمبر دی 255 وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين قرآن شریف کی راوالی او ښکلی کې نو ام په الله ثواب درکوي رحمت شو که نه شو چې دې سینې پورې دې ونیوه نو بیا هم په الله رحمت درکوي ثواب دې کېږي رحمت شو که نه شو او چې هسې ورته ګورې بیا دې ثواب کېږي رحمت شو که نه شو او که رومال او کڅوړه دې وله جوړه کړه الماری دې وله جوړه کړه نو بیا دې ثواب او اجر کېږي وایه اوس رحمت شو که نه شو او چې قرآن شریف ته یاد که حافظ د قرآن شریف جوړ شوی د دې نه لوی رحمت بل کم دی ځکه حفظ په اسانه نه کېږي دا انسان چې قرآن شریف یادوي
نو دې سو کرته یو آیت تلاوت کوي دا د پاره رحمت شو د مور او پلار د پاره رحمت شو د خاندان د پاره رحمت شو برکت شو او چې بیا قرآن شریف یاد کی بیا یاد ساتي نو دور ولا کوي نو یو رکوع 15 کرته او 40 کرته لولي نو چې دې دور خلاصوي نو قرآن شریف یې 40-50 کرته خلاص کړي په رمضان کې چې ختم کوي مونږ خو شاته ولاړ یو اورو قاریان دروازې هغه تلاوت کي چې راته د شپې یادي د شپې بیا لولي دروازې دور کې د شپې لولي څونه د قرآن شریف تلاوت څونه برکت او فایده شوه که نه شوه او نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای لو جعل القرآن فی اهاب ثم القی فی النار محترق وی که قرآن شریف په یو سرمن کې بل شي او بیا دا سرمن اور ته وغورځولی شوي دا سرمن به سوځي نه زمونږ دا طالبان په مونږ سوال کوي وایي مونږ خو کله قرآن شریف په تعویز کې بند کړو په سرمن کې بند کړو خو اور سوځئ ورونو دا سرمن نه د انسان دا سرمن مراده ده احاب دا کچه سرمن چې پخه شوي نی او د نار نه د جهنم اور مراد دی نو که دا قرآن شریف د انسان په سرمن کې بل شي او دې حافظ جوړ شي او بیا دا انسان د جهنم اور کې غورځي نو دې به نه سوځېږي وایه برکت شو که نه شو او یو بل حدیث پاک کې راځي چې کم انسان قرآن شریف وویلو بل حدیث پاک کې راځي چې کم انسان قرآن شریف وویلوست او عمل یې پې وکړ عمل ورسره دی د ده مور او پلار ته به د قیامت پر ورځ الله پاک یو تاج په سر کړي من قرأ القرآن چې قرآن یې ولوست وعمل بما فيه چې قرآن کې کوم آیتونه دي په هغې عمل هم وکړي البس والداه تاجا یوم القیامه مور او پلار ته به یو قیامت پر ورځ الله یو تاج پر سر کړي او دا غ تاج کې به ملغلرې لګېدلي غمی دا غ یو غمی رڼا به د دې دنیا د انور نه زیات دی دې دا مور او پلار برکت شو نو تاسو اندازه ولګوئ چې د مور او پلار یې دونه عزت او اکرام کېږي چې دا چا قرآن شریف یاد کړی چې ده به څونه عزت یې د خدای په نس د حضور پاک صحابه کرامو په لاره تېرېدل یو ګودر سره شپه شوه په بخاري شریف کې حدیث نو هلته د هغه ګودر په غاړه چې کوم کلی و د هغې خلکو نه یې ډوډۍ وغوښته نو چا وله ډوډۍ ورنه نو اتفاق ته ګوره دا غریبانان خو نار پاتې شو ماښامې میلاو نه شو د کلي چې کوم مشر و مار وچیچه چې مار وچیچه د خلکو منډې ترړې ووالې نه جوړېږي اخره کې سوچ وکړه وی دا میلمانه چې کوم راغلي دی او د ګودر په غاړه دیره دی هلکه دوی کې ګورو چې څوک دم والا شته که نشته نو دوی لرالل وی هل فیکم من راق تاسو کې څوک دمګر شته ولې ان سیدنا لدغا زمونږ د قوم مشر مار چې چلی او سعینا له بکل هر قسمه منډې موالې خو لا ينفع اس فایده ورته نه رسه په دې صحابو کې حضرت ابو سعید خدری رضی الله عنه موجود هغه وی یو ماله دم راځي زه به دم کم ټیک بشي اله شابه سلی را نمري زر پې دم واچوه او ورته وی مونږ خو دنه بېګا ډوډۍ غوښتې وه او ډوډۍ هم را نه کړه د شوم پړق بچو او اوس خیراتي دمونه غواړې خیراتي دم ناچو اوس به درته پته ولګي که بېګام ډوډۍ را کړې وه مفت دم مې د لاچو بېګام ډوډۍ نه ده را کړې اوس خیراتي دم ناچو څه غواړې نو روایاتو کې لږ اختلاف شته خو کم مقدار به یې راته زه ذکر کم وی 40 ګډې چیلې به را کوې شکرانه ورته مونږ وایو دا شکرانه زمونږ اصطلاح ده چې څوک په چا دم واچې لکه شکرانه والا ورکا دا د شکریې نه ماخوذ لکه تا سره هغې احسان وکړو نو تی شکر ادا که
او دا اللهم شکر ادا کا صدقه وکا وی شکرانه براکه سمرا سلویخ گڑ چیله براکه دیتا دویم شکرانه وای ایو بابا استاد جی لماشوم راوستا وی پا دا دم واچو جاری نو دمی پی واچو نو 15 روپے ورکڑی پا خواه با 15 پاو شکرانه و دی مشرانو تا پتا دا 1 روپے سلورنی با شکرانه و او اس خبر 15 روپو تا رسیدلی دا چه دا نسوارو غندم پی نکیگی دا نسوارو غند سو تا رسیدل 10 روپو شکرانه 15 روپے دا نو دمی پی واچو شکرانه 15 روپے ورکڑا اما شم تک شو چه کورتے بوت بیا پا جڑا شو بیا راغے وی استاد یہ معشوم خو کور کے بیا پا جڑا شو وی دا 15 روپو دا دم زور تر کورا پوری تو مضبوط شکرانه ورکا چه بیا ٹکے گی کہ نہ ٹکے گی ولی دا مندنی ڈاکٹر لو 50 روپے پیس ورکے دا 400 دیگا چه لگ مضبوط تے سلبا ورکے پی خور والا لو 1500 ورکے آبا خکار کی نو شکرانه دیتا وی سلویخ گڑ چیلے براکے ہم مجبور او خواران ویڈیر خد دربکو خود دم واچاو حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ عنہ راغے او سورت فاتحہ پہ اولستنا او لارے بے پخلے کے جمع کولے او پاگا مارچی چلی بے چوک کولے خدای پاک جوڑ دا بخاری شریف کی حدیث تے گور چی جوڑ شو سلویخ گڑ چیلے تے واغشتے چی روان شو نور مرگری و توی دادی سغلتی وکلا اخست علی کتاب اللہ اجرا وی دا خدای پا کتاب دے اجرت واغی دا خدای خون اکلت قرآن شریف کے خواہ اللہ تعالیٰ فرمائی وَلَا تَشْتَرُوا بِآيَاتِ سَمَنًا قَلِيلًا اللہ وی زمان پا آیاتون پیسے مالے اجرت مالے او تا دا خدای پا آیاتون پا صورت فاتحہ پا دم اجرت واغش دا خدای خون اکلت آگا وینا ما سے گناہ خو نہ کرے ما پا نارواو خو پیسی ندی اغشتے پا رواو میں پیسی اغشتے دی سر اختلاف کی شو فیصلہ پا دیو شوا ویلار بچو دا حضور پاک مبارک نبتبوسو کو کاغوی چی دا اجرت ٹک تے خو تقسیم بے کو او کوی چی دا اجرت ٹک ندی نو بیا بور واپس با لار المدینہ شریفیت پا مدینہ شریفہ کے دا حضور پاک نتبوسو کو آغی خوشحال شو وی ابو سعید تا تسپتا وجہ پا سورت فاتحہ کی شفا دا خودر خدم دی پیچول نریس پہ جوڑ شو وی سیب دا گڑ چیلے میں دی پا اجرت کے غشتے دی سرسوکو دا جیز دیو کنا جیز نو بخاری شریف کے حدیث تخا حضور پاک ورطاو فرمائل ان احق ما اخستم علیہ اجرا لکتاب اللہ وی بہترین اجرت خو اغدی چی دا خودے پا کتاب دیو آغشتو دا خو بالکل جیز دی سو پا گناہ خودے نا دے آغشتے پا حلالو دے آغشتے یو سالی ڈمی گڑا یو اجرت پہلی دا گناہ دا پنارو اجرت شو یو سالی وی سی آر چلے یو اجرت پہلی دا گناہ دا پنارو اجرت شو یو سالی ٹی وی پا کرے ورکائی دا گناہ دا پا گناہ اجرت گناہ نو دا خطا گناہ ندا کر دم دے واچاو او قرآن دے ولسنو دا خو حلال شے دے جائز دے مسلمان تا پاکی فیدہ دا ڈاکٹر سے مسلمان تا فیدہ رسائی نو فیس اخلی کنا وکیل سے مسلمان تا فیدہ رسائی نو فیس اخلی کنا اخلی نو تابیو مسلمان تا فیدہ و رسولا آغا دا جوڑ شو او دا خدای کتاب یو حلال عمل دیو کو نو پا حلال عمل اجرت حلالی جائز خدی کرنی بلکہ یو دویم ٹکی واتا حضور پاکو فرمائے وی اجعلو لی معاکم سہمن وی مالم پدے گڑو چیلو کی سراکے دا طالبانو تیم پدے کی دری فیدینی چی ولی تی ایسا غفتا یو فیدے دادا چی رستو خلقو تا دا معلوم شی چی گوری پدم اجرت غشتل شکرانہ غشتل جیز دی حضور پاک پاکزان لمیسا غشتل اس بستاسو یار دے طالبانو پا ذہن کے سوال رازی چی پا دے بل آیات کے خدا سے رادل کہ لا تشترو بی آیاتی سمنن قلیلا یہ دا ما پا آیاتونو پیسے ماق لے دا لک شیرے دا آخرت بے ثواب بولے نا لے نورون دا یادو ساتے
دا آیت کله نازل دی د دې شان نزول نه به لږ لاړ شو دا چې کله مدینې منورې ته نبي علیه السلام تشریف یوړ او هجرت یې وکړ نو د هجرت نه پس په مدینه شریف کې هلته یهودیان اوسېدل چې دوی هجرت وکړ هغه یهودیانو چې تورات وکړ نو د هغوی په کتابونو کې د حضور پاک مبارک صفتونه چې د آخر زمانې پیغمبر به شکل به یې داسې وي مبارک سترګې مبارکې به یې داسې وي او ګرځېدل مبارک به یې داسې وي او خبرې مبارکې به یې داسې وي او عقیده به یې داسې قوم به یې داسې دا ټول صفتونه دا په تورات او پخوانو کتابونه کې بلکې د نبی علیه السلام صفتونه نه د هغوی د صحابو د ملګرو صفتونه هم پکې شته والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم تراهم رکعا سجدا یبتغون فضلا من الله ورضوانا سیماهم فی وجوههم من اثر السجود ذلک مثلهم فی التوراة دا تورات کې د هغوی صفت نو چې د ملګرو صفتونه شته د حضور پاک په یقینا نو دی د تورات چې کوم مولیانو هغه زمانه کې هغوی د خپلو مشرانو ته وي سیاسي مشرانو ته وی دا خو رښتونې د خدای پیغمبر دی ځکه زمونږ په کتاب کې چې د آخر زمانې د پیغمبر کوم صفتونه دی پکې شته هغې سیاسي لیډرانو ورته وی دی مذهبي مشرانو ته وی پام کوئ دا خبرې ښکاره نه کړې که دا خبرې م ښکاره کړې نو اوس به دا ټول یهودیان مسلمانان شي زمونږ مشري به ختمه شي سیاست لا مشري ختمه شوه او ستاسو مذهبي پوزیشن هم ختم شو ځکه قوم رانه ټول مسلمانېږي نو دا آیتونه پټ کړئ ګورې زمونږ پیسو ته خطره ده زمونږ سیاست ته خطره ده لکه نن چې کم نظام دی رونو نن هم چې دا څومره باطل لیډران دي د دوی سوچ څه دی دوی د علماو قدر خلکو نه پټوي علما بدنام کې مدرسې بدنامې کې حافظان بدنام کې طالبان بدنام کې جهاد بدنام کې دین بدنام کې مدرسه بدنامه کې دا یو سوچ دی دا ولې که چرته د علماو صفت خلکو ته ښکاره شي چې علما کم حیثیت لري مدرسه خلکو ته ښکاره شي چې مدرسه څه حیثیت لري او عالم څه حیثیت لري حافظ څه حیثیت لري طالب څه حیثیت لري اسلامی سیاست څه حیثیت لري جهاد څه حیثیت لري که دا خبرې خلکو ته ښکاره شي دا ټول خلک د لیډرانو ناراضي او ملیانو پسې کېږي د هغې سیاست بربادي هغې وی ملا بدنام کا حافظ بدنام کا مدرسه بدنامه کا چې دا خلک دوی پسې نه شي او موږ پسې شي بیا خو زموږ لیډري ختمېږي او زموږ سیاست ختمېږي نو په دې وجه ملا کې نقطې راوباسي او بدنامۍ عالم کې نقطې راوباسي بدنامۍ مدرسه کې نقطې راوباسي بدنامۍ او دین کې نقطې راوباسي بدنامۍ چې دا خلک مولیانو پسې نشي او زموږ سیاست خراب نشي دا هغه د یهودیانو نظریه ورسه پورې رانوانه نه هغوی به د تورات هغه آیتونه په ټول د دغې پیسو د سیاست او د خپل مشرۍ د خاطره نو الله دا آیت نازل کړي چې لا تشترو بآیاتي ثمنا قلیلا داسې مه کوئ دا لږې غوندې پیسې دي اخرت هم ځان له تباه او برباد کړ د حضور پاک صفتونه ښکاره کړئ ستاسو په آیتونو کې چې کوم د نبي علیه السلام صفتونه دي دا مه پټوئ دا ښکاره کړئ دا د هغوی په حق کې نازل دی په دې کې نه چې په تعویض پیسې مه اخله په دې کې نه چې په درس تنخواه مه اخله په دې کې نه چې په قضا تنخواه مه اخله په عبادت تنخواه غشتی شي مثال به درکړم حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه د پیغمبر علیه السلام مبارک لومبی خلیفه دی د هغه چې څومره کار او عبادت وکړه نو اخو داسې بادشاهي نه وه لکه زمونږ ستاسو دا بادشاهي کې ده اخو خلافت علی منهاج النبوت د پیغمبر خلیفه و د هغه چې څومره کارونه ټول عبادت و قضا کوله عبادت دی جهاد یې کو عبادت دی خلقو ته دین رسوا عبادت دی فیصلې د حق کوا عبادت دی او تنخواه اخیستې را که نه اخیستې صحابه ولا تنخواه مقرر کړې حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ د عدل انصاف حکومت کو عبادت دی تنخواه اخیستې
صحابه دې په دې قاضیان مقرر دي قضا عبادت دی تنخواه پې اخیستې ده مفتیان دي تنخواه اخیستې ده اوس وګورئ د عربو دا غټ غټ امامان دي لوی لوی او د سعودي د مکې مکرمې او مدینې منورې امامتي کوي تلاوت کوي په رمضان کې باقاعده تنخواهګانې اخلي نو تنخواه اخیستل ګناه نه ده د هغې دا مطلب دی چې په تورات کې د نبي آخر الزمان کوم صفتونه دي دا آیتونه د خلکو نه مه پټوئ د پیسو د خاطره دا ګناه ده نو آیت شان نزول خو هغه دی حکم عام دی ګوره دا نه چې هغې پورې مختص دی موږ په مورد پورې اختصاص نه لرو حکم عام دی تر قیامته پورې عموم د حکم له اعتبار عموم د مفهوم له اعتبار تر اوسه پورې قیامته پورې چې څوک هم د الله د کتاب یو حکم پټی یو آیت پټی د پیسو د خاطره د دې آیت لاندې داخل دی دا ګناه ده دا یو طالبانو دپاره مې یو نکته راته نو دې نه معلوم چې سورت فاتحه کې شفا اوس بس تاسو په ذهن کې یو سوال راځي د هغې جواب دله کوم تاسو به وایئ چې صیب زه خو غریب یم او هر ماښام صورت واقعه لولم زه خو جوړ نه شم دا فقر خو مې ختم نشو مور مې ناجوړه ده او د دنیا علاج مې والا وکړه او صورت فاتحه پې لولم اخو ټیک نه شوه او دما خو یو اجتو او سار می سوره یاسین اولستا اجت خو می پورا نشو او جی امتحان می ورکړیو انټرویو وسار لاړم او انټرویو کې خو ناکام شم نوکرۍ له سار ووتم چې ما ته به نوکري میلو شي او سوره سار وختي می سوره یاسین اولس هغه اجت خو می پورا نشو یا حضور پاک فرمائی چې څوک آیت الکرسی لولي ماښام د الله د طرف نه په دې یو څوکیدار مقرر د بچو د مال حفاظت وکړي صاحب ما خو آیت الکرسی لوستې وه او بیا مې کنډرو شغل لا نغله وکړه د دې جواب دله درکوم دوه قسمه اسباب دي رونو یو ته مادي سبب وایي مادي جسمانی او یو ته روحانی السبب وای مادي سبب که یقین او عقیده نه غواړي که عقیده او یقین دی هم کار ورکوي او که عقیده او یقین دی نو هم کار ورکوي لکه مثلا د اوبه یو مادي شی دی د تندې او د ختمولو سبب دی زه اوبه څکم که عقیده او یقین مې پېشته و که نشته زما تنده ختمه یا اور د حرارت یو سبب دی د ګرمۍ زه ګوته پکې منډم که عقیده شته که نشته ګوته مې سوځي یا ډسپرین ګولی خورم که عقیده مې پېشته که نشته یو مادي سبب دی ما نه خوله او بس یو روحانی اسباب دی روحانی اسباب به اله فایده ورکوي نتیجه به ورکوي چې ترڅو ستا کلک یقین او عقیده وي او که کلک عقیده دي نه بیا به کار نه کوي او د هغې یو څو مثاله درته ښیم مولانا اشرف علي تانوي رحمت الله علیه یو کتاب دی تسهیل المواعظ هغې کې یو واقع لیکلی یو ملا صاحب د جمعې په مانځه کې تقریر کو خطبه کې نو د بسم الله الرحمن الرحیم فضایل بیانو نو دا ملا صاحب په جوش کې راغی وی بسم الله وایا چې څه کار دې کېږي اجت یې نابدله خدای پوره کوي نو یو بانډیسي په دې مجلس کې ناست و امیر سړی و هغه چې دا واورېدل خوشحاله شو استاد جي خدای د سره خو کا دم خو دې راته وخو خو ډېر لیټ دی وخو خو زه بیا هم ښه ده نو چې به منزل راته نو لار کې دریاب و دریاب به کشتۍ کې راته نو کشتۍ له به اجرت ورکو مزدوري به یې ورکوله نو کرۍ به یې لګېده نو چې دې طرف نه لاړ دا خو عجیبه دم راته استاد جي وخو بس اوس به بسم الله ویم او استاد جي پکې دام ورته ویلي چې که په دریاب پورې وځي بسم الله وایه نیغ پورې وځي خپه به دې نه لمدېږي استاد جی شکر دی دا خو کری بلا پیسې مانه کشتۍ والا بس چې دریاب ته ورسېد وی بسم الله الرحمن الرحیم او په دریاب ورګډ شو چې ورګډ شو نیغ پې پورې وت لکه په ځمکه چې سړی ګرځي واقعي نه څپلی لمده شو نیغ په لمده شو اوس چې په دریاب راځي دې طرف نه ځي هغې طرف نه راځي بسم الله وایي او نیغ پځي او نیغ راځي خپې نه لمدېږي نو یو ځل یې د استاد جي له ډوډۍ وکړه د ملا صاحب له تا له ډوډۍ کوم ما سره به ځې نو دعوت قبل السنت دی ډېره ښه
نو ورسره روان شو نو چې دریاب غاړې له ورسېدل له استاد یې بریک ونیو ودرېد مقتدي ورته استاد یې راځه کنه ولې دې بریک ونیو وی کوم خوا وی زما کور خو دریاب نه پورې غاړه وی صبر وکړه چې کښتۍ خو راشي که وی په کښتۍ څه کې وی په څه کې به ځو وی استاد یې چې تا ما ته دم خولو چې بسم الله وایه او په دریاب پرېږده لمدېږي به نه نو هغه دم وایه که نه چپشا سرکوزیا منغر کې زمونږ خولې نه دي ګورې پام کوه دا کارونه کې یو استاد چې تا ما ته دم خولی دی او زه خو همغه دم ویم او نیغ پې پورې وځم همغه بسم الله ویم او پورې وځم را پورې وځم په مې نه لمدېږي استاد جي وایه لرې شه منغر کې اوس دې تا ترین دریاب ته وګوره داسې ونه کې ګورې دواړه سره په بس شو ام مقتدي ورته وایي زه درنه مخکې کېږم ته را لاس راکړه که زه یې ډوب کړم مه راځه او که زه یې ډوب نه کړم نو راځه راپسې مقتدي مخکې شو باندې سه استاد جي نه لاس نیولی دی پې نیغ روان دي د هغه تجربه د مخکې نه حاصله ده نیغ روان دي بسم الله وي په اوبو داسې روان دي لکه د ځمکې په شانتې او استاد جي د خپې داسې رپېږي را رپېږي چې خدایه خیر پکې واچي رو رو ورپسې روان مولانا اشرف علي صاحب لیکلی دي چې چا دم دی د حضرت عمر فاروق رضی الله عنه په زمانه کې لښکر یې وډېږه د لښکر مشر حضرت سعد بن ابي وقاص رضی الله عنه چې دې څنګه لاړ اوس کښتۍ نشته اخو سمندر دریاب دی په دې غاړه ودرېدل چې خدایه پورې بادشاه کافر دشمن پورې غاړه دی اوس به څه کېږي څوک وایي واپس ځو حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه ورته وی په دریاب ورځو په دریاب څنګه ورځې دا خو 100,000 فوټه اوبه دي دا څه کې وی ګوره زه پې ورځم که زه ډوب کړم تاسو مه راځئ که زه ډوب نه کړم پورې ورته م راځئ راپس نو حضرت سعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه په اس باندې په ور واړوله او نیک دریاب ته ور ورسېد او دریاب ته ویې دریابه که ته په خپل حکم چلېږې دره لمډوب مې کا خو که ته د الله په حکم چلېږې نو زه د الله د رسول د خلیفه د حضرت عمر د فوج جرنیل یم او د الله په لار کې جهاد له روان چې ما خپې ته م راونه رسئ او که په خپل حکم چلېږې چې څه دې خوښه یې کوه اس دې پونده ورکړه او پې ورغې اس په دریاب داسې روان او داسې لکه په ځمکه چې روانې او چې فوج وکتل ټول لښکر ورپسې شو پیاده دی او که اسونه دی او که اوښان دي په دریاب ټول لښکر داسې روان دي لکه په ځمکه چې روانې نه د چا خپل همده شو نه د اس او د اوښ څوم لون شو یو خپله چا لمده نه شوه پورې وته دا دویم مثال دریم هم دله درکړو مصر فتح شو د مصر گورنر په هغه زمانه کې حضرت ابو عبیده ابن الجراح رضی الله عنه نو مصر کې دا چې کوم دریاب دی دریای نیل دی به کال کې یو ځل را پورته کېده او دونه به روچت شو چې دا کلي به یې غرقو مصر به یې غرقو نو د هغوی یو خپل رسم و یو طریقه وه هغوی به یو خشته جینۍ وکته ښکلې په ټول مصر کې چې به دې ښکلې جینۍ نه وه هغې ته به یې کالي واچول او خشته جامې به یې ورته واچولې نو چې دریاب به روچت شو نو جینۍ به پکې وروغورځول چې جینۍ به دریاب ته ورسېده دریاب به ښکته شو دې طریقه وه رواج چې د حضرت عمر په زمانه کې دریاب روچت شو ابو عبیده ابن الجراح رضی الله عنه ته خلکو وی چې زمونږ خو دغه رسم جینۍ به ورغورځو دریاب به کینی ګنې نه کینې وی پام کوئ جینۍ ورونه غورځوئ وی بیا وی صبر وکړئ حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته خط راولېږ سړی راولېږ حضرت عمر صاحب یو دونه چټ ورکړ او اډر یې وکړه چې جینۍ ورونه غورځوئ زما دا خط ور وغورځوئ دریاب چې خط راورسېد دریاب داسې په غورځانګو دی سر ته راختلی دی اوبه زیاتې شوي دي او قریب دی چې دا مصر غر کې او خلک دې صحابي ته لګیا دي ګورنر ته وی صاحب یو جینۍ به قربان کړو ټول دنیا خو به بچ شي که
ګنې دا خو دا ټول مصر وړي هغه وی نه به کوی داسې دې کې خطره ورسېد چې خطره ورسېد دریاب روچت دی حضرت عمر فاروق رضی الله عنه دریاب ته خط لیکلی دی الله اکبر ای دریابه که ته په خپل حکم چلیږي چې څه دې خوښه یې کوه جینۍ نه در غورځوو که ټول ښار غر کې او کار څه کې خوښه دې خپله ده او که ته د الله په حکم چلیږي زه د الله د رسول خلیفه یم دا چټ مې درولېږه دا خط مې درولېږه چې دا خط درورسي چې فورا ښکته شو بیا روچت نه شي خط یې دریاب ته وغورځو د سکنډونو په حساب دریاب لاندې لاړ او تر هغه چې د دریای نیل لاندې تلې تر ننه پورې بیا په هغې کې سیلاب نه دی راغلی بیا نه دی راختلی دا ولې دا د هغه یقینو دی یقینو او کلکه عقیده وه بل مثال هم درکو د دلائل الخیرات یو حضرت لیکلی درود شریف پکې نبی علیه السلام باندې جمع شوی هغه د هغې د لیکلو یو څه وجې ښیي یو وجه دا ده وی په لاره روان یو ځنګل ته لاړ وی په هغه ځنګل کې تږي شوم اوبه نشته وی یو کوي باندې مې نظر پرېوت چې ورغلم ومې کتل کوي کې اوبه شته برقه نشته ډېر پریشان یم چې خدای دا به څه کېږي وی دې کې یو جینۍ وګړې چیلی سره ولی جینۍ راغله کاکاجي خیر دی ولې مې بچې د تندې مرم تږې اوبه نشته وی د کوي کې چې اوبه دي مې بچې اوبه خو شته خو بورقه نشته وی کاکاجي دله راوباسم اما وی راوباسم وی ماشومه جینۍ راغله د کوي په غاړه ودرېده او صدا مې وی او په کوي یې چوپ کړې وی اوبه ورو روچتېدې روچتېدې خولې له راورسېد کاکاجي څکه اوبه وی ما په لپو باندې اوبه راواغېستې او ما اوبه وڅښلې وی بیا یې صدام ووې او چوپ یې که اوبه ویخله بیا لاړې جینۍ مې د مټه کلکه ونیو بچې پیری او که فرشتې دا دې څه چلو وی نه زه خو انسان یم او د انسان لورې دا دې څه لوبه وکړه وی دا خو یو استاد جي نه ما یو دم اورېدلی دی یو استاد جي تقریر کو په تقریر کې دا ووې چې څوک څه قسمه حاجت لري نو په نبي علیه السلام مبارک دی درود شریف وایي الله به حاجت پوره کوي نو چې زما څه حاجتي نو زه په نبي کریم صلی الله علیه وسلم درود شریف وایم پوره کېږي تاسو لیدل درود شریف مې و چوپ مې کړې نو به سر لرالې ته وڅکلې بیا مې درود شریف ووې نو به ویخله لاړ اوس د هغه جینۍ د عقیده نو روحاني اسباب کلکه عقیده غواړه زه یو مثال خپل در کوم اوس زمونږ په دې مردو کې یو حضرت د حاجي عباس سره تعلق سید احمد شاه نوم و فرمان حاجي صاحب ته پته د هغې پیژه رحمان حاجي صاحب یې پیژه سید احمد شاه نوم خدای دې وبخي اوس وفات شوی د یو مردو دا زما چې شمدید واقع ده بلکل دې جومات کې درته ناست یم هغه به یو څه دم اچو په خلکو نو طریقه به یې دا وه چې هغه به اور بل که چاړه به یې پکې کېښوله چاړه به سره شو زمونږ باباجي له به راته په هغه به یې دا دم اچوه زمونږ وړه دوره وه او مونږ ته طالبان یې ټول راوستو وي راشئ وګورئ که څوک دم منې نه نو راشئ ووینئ چې دم ثابت دی او که نه دی ثابت نو چاړه یې کېښوده په اور کې تکه سره شو نو چې داسې رنګ به بدل شو نو هغه دم به پې ووي چاړه به په ژبه راښکا د خپله ژبه او تاسو په خدای یقین وکړئ چې د ژبې به داسې سرخار یو سرخ به یې پرې لوګي به یې وکړل لوګي بیا به یې هغه چاړه راواغېسته ګرمه چاړه په دې پونده به یې مګله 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 ډېر سات نه پونده به یې راواغېسته د مریض په دا کونډی به یې کېښود زور به یې ور باباجي زمونږ په دې خوله کې رومال نیولو څادر ما یې دا ولې وی دومره تو راکې را دننه کړي چې دا وجود مې دننه سوځي بیا به یو ورځ نیمه پس د هغه ځای نه اوبه را روانه شي نو څه موده به یې خپې ښې وې هغه به پې کال پس یو دا دم اچه نو ما ورته وې سید احمدشاه صاحب ته مې د اجازه ماله راکړه وی ډېره ښه ده نو یو ټکې یې راته وښو وی دا د جمعې په شپه 1500 کرته ووایه چې دا اجازه دې پخه شي همې پخه کړه
نو بیا ولا لاړم نو چې لاړم مې اوس اجازه راکا نو اورې بل کو چاړې پکې کېښوده چاړه سره شوه داسې سره شوه چې رنګ یې بلکل بدل شو چاړې راواغېسته هغه دم یې پرې چوب کړې او چې جوب یې کړې په دې خپله ژبه یې داسې یو کش ورکړه داسې لوګي وکړل دې جل کېنه پسې هسې لوخړې یې وکړې چې لوګي یې سینګ وکړل نو مال یې چاړه راکړه چاړې ماله راکړه ویې واله دا دم پې واچوه اجازه مې درکړه او په ژبه راکاږه چې ما د چړې هغه رنګ ته وکتل هغه تکه سره وه نو زه غلی شم مې پخپه راکاږم ویې نه ګورې که پخپه دې راښکه اوس د لخپه سوځئ لاول به په ژبه راکاږي وګوره ما ته چې ژبه یې راښکه هغې داسې لوګي وکړل چې زه ته یې خوا شوم ما د هغه د هغه ژبې د هغه تو نه ویارېدم وی په ژبه راکاږه ما یې کاکا په ژبه نه راکاږم زمونږ د خلکو خو دغه یو ژبه ده دې نه دې خلاص کړو بیا به څه کوو په خپه به زړه کې مې لکه خپې وسوځوله خو علاج به ونه وکړو ټینګه شوه خو د دم به زده شي ما ته ویل اول به په ژبه راکاږې چې به یقین دې مضبوط شي د هغې نه پس به په خپه راکاږې په ژبه دې رانښکله نو ګورې خپې یو نس ما ورته وی خدای دې د سره خو کاړو دا دم زده کوم د خدای دې څوک د چا دردونه هغه روښه نه کړي زما د چا په دردونو څه موږ له ژبه سوځی ټینګ ورته والله ټینګ نه شوم ما وی دا څه مصیبت دی ژبې له میلا نه په قرآن کې نه په حدیث کې چې په ژبه چاړه راکاږه ما ته ملا سړی وایي ګوره دلایل خپل وی خو دم به هله ستا مضبوطېږي چې یقین دې مضبوط شي او په ژبه راکاږي مې په ژبه نه راکاږه او دا الله ګواه دی که لالاجري ته پته وي چې د احمدشاه صاحب بلکل دا ګواه پکې بل راغی هغه به بلکل تکه سره کړه او ژبې له به یې کلس ورکړه او په پونده به یې هغه ګرمه چاړه راښکله دا روحاني اسباب عقیده او یقین غواړي نو سوره یاسین حضور پاک دروغ نه وي الصادق المصدوق رښتونی پیغمبر دی خدای مو ته رښتونی وایي او عوامو د پیغمبرۍ نه مخکې ورته صادق وي رښتونی ذات دی دروغ نه وایي صورت فاتحه کې شفا شته سوره یاسین ستا حاجت په الله پوره کوي صورت واقعه وی ستا فقر فاقه خدای ختمی آیت الکرسی وی الله به درله څوکیدار مقرر کوي خو کلک یقین او عقیده غواړي روحاني اسبابو کې دا شرط نو قرآن شریف په هره توګه د فیدي کتاب او د هدایت کتاب مونږ ته ځان لرې کړی که ته حفظ وکړې او حافظ شې د قرآن شریف دا خو ځان له برکت او که علم د قرآن دې زده که علم خو ضروري دی چې عمل پې وکړې رونو هغه کتاب دی چې قسم دی د دواړو جهانو مبارک